السلام علیکم دوستان و شیر اللہ افستر کا پستر کرو جو توریخ تے آٹھ ست دو ازار بائیس ہو دیٹم کے مجھ رو سندار ہو سرے دے پوش پہ پیر سے با پیر سے با پسندہ مانے سے خبر ہو کی وہ تذکرہ ہو پسندہ ہو کی جی سیر ہو سرے دے پوش پہ آب دے تو وہ پیر سے با ہم براک شا پہلا خود سندہ ہم براک شا جی رو سرے دے خلے دی مال چا و جزاک اللہ دمرا مننا چیزے اس تو این نشمہ کولے پا لفظونو چی رگر دی کنا کوټولو مینوالو ته زه د زړه د کومینه السلام علیکم یم دوستانو څنګه چې د موږ د ملک بدقسمتۍ سره حالات داسې روان وو چې پرون دی به ورغومې قیمت ولګېدو 30,000 هغه ورغومی بیمار شو او هغو الول کړلو د بیمارۍ دوران کې چې کله د هغې غوښه وتلل شوله نو هغه و 100 کیلو غوښه نو چې ما ورته حساب وکړلو نو د 30,000 په حساب باندې نو د 100 کیلو غوښې فی کیلو راتللو 4,286 روپۍ کیلو نو دوستانو چې دغسې د دې ریټونو ته سوچ وکړې نو ما بیا سوچ وکړلو چې یاره لکه دا قرباني خو داسې سیز ده چې الله پاک موږ ته دا شیانه کړې ده چې تاسو په قربانۍ کې د ښه نه ښه سیز او چې کوم زړه ته درتیر وي هغه توسې یا الله په لار کې حلول کې دوستانو ما سوچ وکړلو چې په دې مهنګویۍ کې هر سړی غوښه نشي خوړی د غوښې نوم اورېدای شي د غوښې رنګ ورته یاد پاتې کېدای شي خو خوړنه چا چاته نصیب کېږي نو ما خپل سوچ وکړو چې غویا اخله مزه په 4.5 لاکھ روپۍ باندې ټیک شولو او آ غویا زه وولم اوو کسو ته او آ د درېو کسو وي ریټونه څنګه چلېږي مور منډویې ټولې وکتې نو ما سوچ وکړو چې زه به ډفرنټ وکړم بلې چې ما ته پکې غوښه زیاته ووځي او زه هغو حقدارو ته په زیات مقدار کې هغه غوښه ورورسوم نو الله پاک ذهن ته راوستو چې روشه غویه ټول بوځي د هغه د واجې نه د مربلو د سو د څه د واجې نه چې کوم دی هغې یې چې یاره ورغومې بوځو نو نه موږ دې ته نه ګورو ویلې چې دا ټول دی الله دین دی تر قربانۍ پورې زه لوړم د زیاتې غوښې دپاره مې دو خوښ کړو چې دو مې خوښ کړلو نو د ما زړه کوټلی دی ماشاءالله الحمدلله الله د هر چا ته د قربانۍ وس ویر کړي او وسره دې دا توفیق ویر کړي چې هغه یې حقدارو ته ورورسوي او د هغو په دواګانو کې زور هم راولي ټیک شو چې الله تر رضا شي نو دوستانو دغه دی الحمدلله نه د ده په مقابله کې په کلي کې تر اوسه پورې چا غویه راوستو ٹھیک شو جی دا گڑ بزا دا خو بزے دا ہم نا دا خو ٹوکی دی نو تو سی نورا اخپلا سو چکے چھ قربانی نوم دے دے شسیز قربانی نوم دے اخپل زون ننگڑے پوتے کول او بل پورا کول دے تا قربانی یا لے شی دوستانو دے بدقسمتے سرا لکا ٹھولو برونو تا دا یام چھ گورا پا بجلے باوار مکا بے زکا چھ مخ کے تو سی پا فریجونو کے کشنی کری دی موتا پاتا دا لکا چې بای د قربانۍ سره څه چل کېږي ډېر کسان وایي چې علمای کرام وایي چې قربانۍ ته وکړه خو مخو خیر د غوښه چا ته مه ورکوه د فریزر کې یې کېږده نو بیا ته قربانۍ کوې څه ته هاجي قربانۍ ته کوې څه ته تو ته خو ویل شوي دي چې په قربانۍ کې به مربل ته نه ګورې په قربانۍ کې به بنګلې ته نه ګورې په قربانۍ کې به فرش ته نه ګورې په قربانۍ کې به ته قربانۍ ورکوې د ښه ځای چې دو پکې متیازي وکي دو پکې غوښیونو کې ټیک شولو نو الله رضا شي چې د مو د رضا سیز وګوره د په څومره ښه ځای کې کېنولی دی ټیک شو ما ورته په کور کې هغه کمره ویر کړه چې په دې کې زه شاعري کوم په دې کې زه کتابونه پړوم په دې کې زه چې کومه دا هر رنګ سټډي کوم په دې کې د تاسو سره د خبرې کوو د پوره تیاري کوم مو روشه چې یوه ځای کې د مو دو یور وي او په بل ځای کې زه وم چې د ما او د ده مینه دمره زیاته شي چې سبا ته په څوک جوړه رس کوي زه خو په نشم رس کوی نو چې د ما د سترګو نه ورسره براغ د اوښکې سي چې خدایه زه په خپل هغه کې په دې میان ومه او ته وینې چې د ما زړه درد کوي نو د دې به زه صرف یو بسری سکم او نور به ټول وځي او که نه چیرې ما ولله ونې ته راوستلی نو سبا ته به مې راوستلو
چې یره بل سبو ته به زه حلول کړم. ما ورسره مینه نشته. کله به مې وی چې دو غوښه صحیح ده، کله به مې وی چې د لکۍ غوښه صحیح ده، کله به مې وی چې د سر په غوښې کې چړې واچوي، کله به مې وی چې د دې د مرستې پښو غوښې صحیح دي، کله به مې وی چې تکې بوتل جوړوو، کله به څه کوو. اوس دو ما ته دومره مینه راکوي چې زه په ده باندې اوږده شم. ټیک شوه لودي؟ او داسې خبره ده چې دو د موسره لکه مینه کوي، موسره داري د موسره لکه چې کوم دی سملي، نو په ما به په دې څنګه زړه کېږي. دوستانو، دا صرف تاسو ته د شعلو دپاره چې هغسې چې زړه پسې درد ونه کړي هغې ته زه قرباني نه یم. انا توینا کل کوثر فصلل ربک وانحر انا شانیک هو الابتر. موت د زندګۍ نچور په دې صورت کې ملوویږي چې محمد صلی الله علیه وسلم حوض کوثر موتو ته په تورې گفت ډیر کړلو. او ته نه ته مونځ کوه، قربانی کوه، ته نه د تو دشمن بو افتار وي. نو چې ته د الله دغمره رضا وکړې، نو الله به څنګه د تو نیمګړی پرېږدي. د دې الفاظو سره دوستانو چې یی فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. چہ تو سمر دے اللہ پلیار کے خرچ کئی، اللہ وہ پا سیلے کے پا طوفانوں کے دے تو دیوا بالا سوتی آپ وہ نمڑ کئی. خو پشار اے دے چہ کچیر دے وہ نہ فانوس جوڑا ول غوڑے، نو بیا دے اللہ پلیار کے خار چکا. او پدا سے طریقہ اے اوکا چے اللہ دے نرازوشی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پدری اسی زنو قسم خوڑا لیا چے پاگے کے یو سیز دے چے قسم خورم سے پدے چے سوک دے اللہ پلیار کے خرچ کئی پدے پیسہ کمی جینا روسی. نو دوستانو دے دے سرا چے لکا علم یو تر بل زارے گے، دنیا فانی دا نیمه خوا به پاتې شو نه. نو که موږ هر څومره شب کو یا هر څومره باد وکړو، نو روان هغې د تیارو کور ته یو چې په کوم کې د دې حساب به پیله ورکو. نو د هغې دپاره ځان جوړوو دپاره خپل ضرورتونه ورستې، د بل ضرورتونه مخکې. د دې دوا سره د نه زه اجازات اخلمه چې رب جعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا غفر لی والوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. الله مو دې په دې دنیا دې تاسو سره خوشحالو برکتی سوتی، او په هغې دنیا مو الله دې تاسې د سات نه موږ محرومه ماګه. دوستانو، موږ پیر صاحب خبرې وکړې او ډېرې زبردست یې وکړې، خو که پوهېږو په ځکه چې قربانۍ مقصد دغه دی چې تا خپله قربانۍ بل ته ورکې. او لکه قربانۍ دغه غټ هغه ده، بعضې ټایم کې موږ د ورور خبره وکړې چې په پریج کې کښنه نو پریج کې خو بې کې دی. خو د قربانۍ کې ګوره یوه خبره درته بله کوم چې دوه د غریب حق دی، الله تعالی مردواره ته ورکړي، غریب بې خوري. موږ یو چې قربانۍ موږ وکړه ته به وسیز مزه اخلې، او غریب ته الله تعالی د هر یوه کور نه د غویا ګډ او د بزې غوښه هر ځای کې نصیب کړي وي، ویلې چې هغه د هر یوې هغه مزه والي الله یې په خوري. انسان ته چې کوم د قربانۍ ده دا به موږ له لولو. الله تعالی چې کوم دی دا هغه قربانۍ غټ مقصد چې کوم دی ته قربانۍ وکړه بل ته یې ورکړه. نو بس په دې ته نه موږ اجازات اخلو چې چېرته یو خوشحال آباد اوسې او خدای مو دا خویندې میندې آبادې ساتي چې کوم دی کې دي بار دي ورونه او مشران الله دې آباد ساتي، او خدای مو نور آباد ساته. وسلام، پاکستان زنده باد، پاک واش پاینده باد.